عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالله سبحانه وتعالى يرحم وكرم ومن طلب أن دادي شد الدين دي ازدكري توفيق من لراكري أو دغشان داغيد بين ولو أو باغيبا دي لعمل كولو او د الله سبحانه وتعالى هر نعمت هر انسان ته نمیلوي. بعض نعمتونه بعضو انسانانو ته میلوي او بعضو ته نه. هغه نعمت چې الله موږ له خاص را کړی دی هغه دا دی، د دین نوم خو ډېر خلک اخلي او ټول دا وایي چې موږ مسلمانان یو، خو په دې باندې پوهېږي ډېر لږ خلک او لږو خلکو ته دا پته ده چې دا دین څه دی، الله څه وایي، د الله پیغمبر څه وایي. ایمان ورته معلوم وي، عقیده ورته معلومه وي، عمل ورته معلوم وي، نو دا لږ خلک دي. دا مبارکه دوره څنګه چې تاسو ته پته ده دا تعلق ساتي د حج او د عمرې سره، او حج او عمره د یو داسې عبادت دی چې د هر مسلمان په ژوند کې راځي، او ډېر لږ خلک به وي چې د هغوی په ژوند کې دا نه راځي. او نن سبا الله سبحانه وتعالی دنیا پراخه کړې ده، نو ډېرو خلکو ته د دې عبادت توفیق ملو شوی. وخابه عمره کول او حج کول دا ډېر ګران کار، او لږ خلک چې هغوی به دا عبادت کوو. اوس الله سبحانه وتعالی ډېرو خلکو له دغه طاقت ورکړی چې هغه موږ ټولو ته دا خبره ښه واضحه ده او معلومه ده. غالبا هر کور کې یو کس وو چې د هغوی خو حجونه کړي او عمرې له خو راتله ډېر اسان شوي. نو ځکه موږ له پکار ده چې دا عبادت په صحیح طریقې سره زده کړو. حج څه ته وایي، عمره څه ته وایي. یو سړی د هغه پاکستان نه او افغانستان نه او د نورو ملکونو نه راروان دی او ځان ستړی کړي او ویزه ولګوي او خرچې وکړي، او اخري نتیجه دا راوځي چې هغه عبادت په هغه طریقه ونه کړي په کومه طریقه چې رسول صلی الله علیه وسلم ښوولې ده، او هغه عبادت یې قبول نه شي. اکثر خلک د بهر ملکونو نه چې راځي هغوی یو حج کوي، هغه یو حج چې مسلح قبول نه کړي نو څومره بدبخته انسان دی. ځان یې ستړی کړو، پیسې ولګولې، خرچې وکړه، نتیجه دا راووته چې هغه عبادت قبول نه شو. نو د دې دپاره موږ ټولو له پکار دي چې علماو ته رجوع وکړو، درسونو کې کینو، دا عبادت یې زده کړو په صحیح طریقې سره. او بله فایده به کېدی چې یو خو موږ پوه شو، دویمه دا چې نور کم مسلمانان دي نو هغوی به هم پوه شي. او د دې ښه تجربه هغه ماته ده چې په دې ورځو کې څومره ټلیفونونه او څومره خلک رابطې کوي. څوک وایي ما نه دا چل شوی دی، څوک وایي ما دا کار کړی دی، څوک وایي ما دا کړی. دغه کسې کښېني په کور کې او په کمره کې او په دېره کې، نو دا به سم شیخ الاسلام وي، فتوه مشینی فتوه به لګوي، هر څه کوي. خو دا عبادت ورته نه معلوم چې حج کې که داسې وشي نو بیا به څه کوي، که عمره کې داسې وشي نو بیا به څه کوي. د دې نه نه خبر. موږ ټوله پکار چې ځان د دې عبادت نه خبر کړو. حج د دې اسلام په ارکانو کې یو رکن دی، او الله سبحانه وتعالی
واجب کړی دی په مسلمانانو باندې دا یې پر خپل شروط دی ان شاء الله غو روان درسونو کې بیانو په دې مبارکه دوره کې الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي د دې د پوره کولو بیا په دې باندې د عمل کولو او زه به حتی له وسه کوشش کوم چې هره خبره ښه واضحه کړم او خصوصا هغه مسایل چې هغه حاجیانو صاحبانو ته ډېر راځي هغه مسایل واضحه کول او بیا ان شاء الله د دورې په آخره کې ورځ یا دوه دا به د سوالاتو جواباتو نشست دی زمونږ کار دی دین بیانول دا د نوح علیه السلام کښتۍ ده څوک چې ورته وختو د دین زده کړې ته کښېناستو د دین دپاره یې محنت او کوشش وکړو الله به یې بچ کړي د فتنو نه د عذابونو نه او د جهل نه او د تیارو نه او چې څوک پکې پاتې شو نو دې دغه کښتۍ نه پاتې شو ځکه علما دا وایي چې دین مثال دا د کښتۍ دی چې څوک دې کښتۍ ته وختو لکه نوح علیه السلام سره چې کوم خلک ختلي او بد شو کوم چې پاتې شو هغه تباه شو نو د دې نه پاتې کېده دا ستا تباهي ده او دا ستا نقصان دی نه هغه چا ته نقصان رسي چې څوک دا کښتۍ چلوي او نه هغه چا ته نقصان رسي څوک چې په دې کښتۍ کې ناست دي اولنی او آخرنی نقصان هغه ستا دی دا دین بیانول کېږي د هغه د رسول صلم د زمانې نه والو د اوسه پورې قیامت پورې دنیا خلک راغلي دي او مړه شوي دي او تلي دي دین هغه شان بیانول کېږي بلکې دا هر څه پرېږده دا هر څه پرېږده د دین بنیاد هغه قال الله قال رسول دی څه چې الله وایي څه چې الله پیغمبر وایي هغه پیغمبر وفات شوی دی او دین بیانول کېږي د هغه په مرګ سره هم هغه دین نیمګړی نه دی پاتې شوی چې بس دین په ځي باندې ودرېدو او خبره لاړه ختمه شو نه غټ غټ علما غټ غټ امامان هغوی د دین بیان کړی نن هغه په خاورو کې پراته دي خو هغه دین هغه شان بیانولی کېږي یو ورځ به زه هم نه یمه ته به هم نه یې خو دا دین به دغه شان بیانولی کېږي دغه شان به د مسلمانان قرآن او حدیث یې زده کوي او کامیاب هغه سړی دی چې د دغه ټولګي سره ملګری شي او تباهي د هغه انسان ده چې د دې ټولګي نه جدا شي موږ د دنیا لپاره څومره وخت ورکوو څومره موږ کوشش کوو د دنیا لپاره سهار نه د ماښامه پورې بلکې ټول ژوند ووایه سهار ماښام پرې ټول ژوند زموږ په مزدورو کې لږي زموږ په دې منډو کې لږي او صرف د الله دین ته د یو ګینټې دپاره کښېناسته په ورځ کې د څه شی دی دا دینداري خو زه اکثر د ملګرو ته وایم او تاسو اورېدلي چې دا دینداري یادوم چې زه دینداري کوم یعنې دې یادولو ته ضرورت هم نیسي چې زه درس ته کښېنم ځکه چې زه خپل ځاني زه چې کله دې ته وګورم چې زه درسونه کوم یا دا مې وکړو دغه مې وکړو نو په ځان پورې راله خندا راشي چې خلکو څه څه کړي دي او څومره محنتونه کوششونه کړي ته ایله بیله په دغه ټک خطا دعوت کې او په عبادت کې لګیا یې هغه هم ته کله ناکله سوچ وکړي چې ما دا کړي والله لازم چې ځان پورې راله خندا راشي چې کله زه دې مسلمانانو دې تاریخ ته وګورم او په دې کې چې کوم علما تیر شوي دي کوم امامان او کوم مجاهدین تیر شوي دي او دین دپاره هغوی کوم تکلیفونه تیر کړي نو کوشش کوئ محنت کوئ چې دې قسمه دروسو کې او دورو کې شرکت وکړي او دا اولنی او اخرنی فایده غم ستا دپاره دا درسونه کېده د دې دپاره محنت د دې دپاره کوشش هدف او غرض چې ته په دین باندې پوه شې دغه یې مقصد زه چې راکه یو مسلې بیانومه که زه بیان نه کړم ماته معلومې دي ځکه خو تاسو ته بیانوم ماته معلومې دي که زه کور کې کښېنم هم ماته دا مسایل معلوم دي خو دلته دا ناسته الله په دې باندې ګواه دی چې دا صرف او صرف دې دپاره چې تاسو په دې مسلو باندې پوه شي صرف دې دپاره نو بیا غټ د خیر نه محروم انسان دی چې کې شرکت نه کوي الله دې موږ له توفیق راکړي د دین د زده کړې نو ما دا خبره کوله چې حج الله په مسلمانانو باندې فرض کړی دی شروط څه دي د فرضېدو هغه به انشاءالله په روان درسونو کې راځي الله په سورة العمران کې دا خبره کړې ده ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا او په خلکو باندې دا خبره لازم ده چې دوی به حج کوي د الله د کور ولله علی الناس لازم ده من استطاع الیه سبیلا چې د چا سره طاقت یې لاره یې د رسېدو کعبې ته طاقت څه ته وایي دا به انشاءالله په روان درسونو کې تاسو
ومن كفر او ديت غكيري ومن كفر او تشاتي انكاروكو مالك سات مخ كده ويجن تدين مثال ده نوح عليه السلام ده كشتي ده ومن كفر او تشاتي انكاروكو او داوي جزا حج نكوما زاني ببرواكو نبي مورد الله اعلان فإن الله غني عن العالمين الله بابي برواي ده انسانان وده بيريان وطول ايه زورتي نشتري ده حج وده عمره اذا منك فايدة لك نيك ميك هو الله تسنقصان خلي ملاوي او نستبع كولو بعد الله تفايدة ملاوي دا غورزينا مسلمانان حج لرنوان دي كم ورزينا چه غق کلي ده چا ابراهيم عليه السلام سورة الحج الله سبحانه وتعالى خبرك وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق الله إبراهيم عليه السلام إبراهيم إعلانك لخلق هذا حج مبارك رابشي دويتا تبيادا وسوارا من كل فج عميق ده هر طرف نبر دلل دلل رواني وسبحان الله ده حج دي ورزك يقورا سنگ ده دنیا رامات ده غي اعلان ده إبراهيم عليه السلام كده وده الله بعمر باند وإبراهيم عليه السلام الله ده يجي الله نزمان آواز ده بورس ويتا آوازو كرا سولي ده ونكارد الله ديش ورسوج إبراهيم عليه السلام وقت قور ودي وقت قور وخلق روان دي دل دل ودا برواني دا قيامته بوري ان شاء الله دي مسألة تفصيل عمر روان دي چه حج با على ختميه او عمر با على ختميه چه كان الله سبحانه وتعالى مؤمنان ختمك او بدي زمك بان دي با شريان خلق باتشي الله با مخلوق كي بد خلق چه كان بدي زمك بان دي باتشي نبيا بدا حج ودا عمر دا من بنشي دا غیر مخ کی چی منگ دا حج فضائل و فوائد بیان کو دا خبر ہے دا ساتھ چی دا ہر عمل دا قبل دو دا پارا سو شرطن دی دعا بعض علماء دیر ذکر کئی خو صحیح خبر دا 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 غیر دیر چی ذکر کئی دا ما الحمدللہ مطالع کری دیو یاد کری می دیو کتلی می دی دا غیر طولو مرجع و رجوع اغم دی دو شرطنو تکیئی اولنے شرط چی دا عمل با خالیسی دا اللہ دا پارا حاجی سیب چی حج کئی نو دے بے دا دا پارا نکی چی خلق ما تا حاجی سیب ہوئے او نبا دا دا پارا کئی چی خلق با دیوالونو باندی ولی کی چی حج دی مبارک شی او نبا دا دا پارا حج کئی چی خلق را تا امیلون واچی او نبا دا دا پارا حج کئی چی زوا پسلال سمو خلق پروگرامونو کی یو ساروی علال کی دا پارا با نکی حج بر دید پارا کئی چی اللہ زمان رازی شی او دا حج زمان قبول شی اخلاص دیتا وی دا بعضو خلکو مقصد دی بس دا حج پورا کول چی زیرا وو رزی دی که تو رزی دی چی سو رزیم برابری گی چی دا زالت تیری کم او بیراشم و خلک را توی جو تا واج کرده مبارک شا پلانی سی او دا مبارکیان رو تا بیناسی زب ان شاء الله تاسو فائدہ بیان کوم چې د حج نه س مونته ملاوی د چې راشي غول مونږه دي څنګه چې تلو هغه شان راشي خو بس سر دغه چې سری خریلی ویختې خریلی او بس ناسی او یو راځي او بل ځل کې عقیده دې ذکر نه ال تر سوال یو سې برت دی واغستو نه ګناونه دې پرې خو دی نه نو ته سره پاره تلې ته تلې سره پاره وی حج اخو دیده پارا تلو غریب اللہ جو اندی سحال نساتی اخو دیده پارا تلو چی صرف خلق ہوئی چی بھی پلانی حج کرے اولنے شرط اخلاص وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین له الدین اللہ عبادت بکوئی بندی سحال کی چی دا عبادت بخالیسی دا اللہ دا پارا او دا شان اللہ سبحانه وتعالی دا مؤمن شان بینی او دیده غکی رئی وما لأحد عنده من نعمة تجزى الله المؤمن جدا خلق سر خيقر كي ندانه چه چاپ احسان کرده چاو سر خكري ده داغي بدلور كي
يلا نقول لي إلا ابتغاء وجه ربي الأعلى اللوي زماد رزالة تقول له بعد لي أو الله بقرآن كم يوم دخلت النبات إلا ابتغاء وجه ربي الأعلى ما كسري ولا سوف يرضى ولا بتم رزقش قرنتي الله وركي ويدي سلينا زر عزيكيهم دعشان الله سبحانه وتعالى ده مؤمنان وصفات ذكر كده ده چدوی مسكنان ولا غريبانان ولا يتيمانان ولا كوند ولا قيديان ولا خوراك وركي ده خيال سج او بيهو تداموي إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا چکل سه خوراک سه ورکی نو ادام دا اللہ دا بار در کرو نسه بدلغ وارو نشکریا وارو بعضو علماء دا دی آیت لاندی دالی کلی و ادام وطم نوی چی دعاگانی را تکوا این دوم را جوار خبر دا گوره دا عام خبر دا چکل سوک چای سر خون کی خسر دا ہوئی چه نوری سوم نگوانا خوصی دو سکوا دعاگانی زمان پارا گوانا و بعض علماء دلتا دا خبر رکی چه دعوتم موانی چه دعاگانی کوا زکر اسلام معامله چا سر دا دا اللہ سر دا کد دعا ومن غوختا خوستاغ تجارت او استاغ معامله او استاغ خرچا او استاغ کوشش اگر دا اللہ سر دا اللہ بدا دا غیب بدل دا رکی نو چرتا پا نیک عمل سر آخرت تبا نکی کل تبا کی گی آخرت پا نیک عمل سر چی نیک عمل دلا سر انسان سو گواری دنیا گواری اللہ پا قرآن کی سوی سورت حود کی ودیت غک کی ری من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها سو چی دنیا گواری و دنیا خائص گواری یعنی اعمال دا سر پارا کی دنیا دا پارا اللہ سوی نوفی لئیم اعمالهم فیہا اللہ وی دوی دا نیکو اعمالو بدلمز دوی لبا دنیا کی ورکو دا دی آیت تا نیکانو خلقو آگا ملاگانی ما تکلی چکلے با دی کی سوچ کو اکثر سیرت کی دی سرائزی او تا سبا وریدلی می سیرت کو درسونو کیا نیکان خلق با خوراک تکینا سوا نیمتون با ورگو با دستر خامہ با جڑا بشو اینا کبولی جاڑی یہ روی دیسنی چاہ آگا آیت کی ذرا شما اللہ وی زمان دوی دا عمال و بدل دوی لبا دنیا کی ورکوم انو دا کی دیشی زمان دا عمال و آگا بدلی اللہ با دنیا کی راکے خلو سی چل لے با دنیا کی را تمیلاو شوا ولی خبا کی گی بسلا خبگان خبر دا دا اولائک الذین لیس لهم فی الاخرت الا النار او پا آخرت کی دی خلکو انتظار چینا غا جہنم کی او بی دیتا گورا وحبط ما صنعوا فيها اور طول اعمال اللہ مولا برباد کل کم چیدو اکلی خدا اعمالو مزے واغستا مزے کم جی کی واغستا غیب دنیا کی واغستا حدیث کی دار ازی حدیث قدسی دی اللہ وی بس ای مسلم کی انا اغن الشرکاء یعنی شرک من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکته و شرکه اللہ وی زبی زار ما دین جی سوک ما سر شرکان جوڑ کی چاچی عملو کو ما سر بگی نور خلق شرک ریاکاری بگی زمان پر خالیس عمل ہونے کی اللہ وی دیم پریدم و دا عمل ولم پریدم و شرک ولم پریدم من چی اللہ پری خو دیتا سر پاتی سیشو او چی اللہ ستا عمل پری خو نو قبلی بیسو دویم شرط چی دا عمل بدا چا پا طریقی دا بدا اللہ سبحانه وتعالی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی بے عبادت و من کو پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ ندوان خبری پا یو آیت کی کڑی بسورت کهف کی بسورت کهف آخرانی آیت فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربی احد سوک چی دا اللہ سر دا ملاوی دو ملاقات او دا دی ارمانی او دا دی شوقی پزلکی چی دا اللہ سر ملاو شوی نو دی دی دو کارا کئی یو با عمل چی که غب صالح عملی او دو ام دا بخالیس تا اللہ دا پارکی و علماء وی وی صالح عمل آگی توی چاگر چا بطریقی رسول صلی اللہ علیہ وسلم معروف حدیث تے و صحیح مسلم کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد
چا چې دې سي عملو کو چې زمونږ امر پینو نو د عمل سره مردود دي. دي کې یو خبره ذکر کوم د امام فضيل بن عياض رحمه الله به مخکيزو. فضيل بن عياض رحمه الله وي الله وي چې ليبلوكم ايكم احسن عملا. الله به تاسو باندې د امتحان راوستې په دې دنیا کې تاسو دې لپاره چې الله وګوري چې تاسو کې څوک ښایسته عمل کوي. نو هغه وي وي دلته مطلب دا دی چې اخلصه واصوبه. الله هغه عمل ګوري چې خالص وي او چې صواب وي صحیح عمل وي. یو کس راپاڅېد وي یا ابا علي د ده کنیت ابو علي و وي د دې څه مطلب دی چې اخلصه واصوب خالص وي او صحیح عمل وي. نو هغه ورته وي احسن عمل اخي استعمل هغه توي چې هغه خالص الى الله د پاره او ښه عملي په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. څومره حجیان چې حج لزي او څومره چې راغلي دي او څومره را روان دي او څومره اراده ده ټولو ته زما د نصیحت دی چې ګوره دا دوه خبرې یادې ساتئ. په دې دوو کې چې یو نه وګڼه نو دا عمل دې برباد دی. اوس یې ځان مستړی کوو. بیا حج به کې د چا د پاره؟ د الله لپاره او په طریقه د چا؟ د رسول صلی الله علیه وسلم. او د هغه وخت پورې په طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم ما ورته حج نشو کولی چې څو پورې ما ورته علماو ته زنګنان نه مات کړي چې څو پورې ما ورته د علماو په مجلسونو کې نه یو ناس چې علماو سره کینو د هغوی نه واورو هغوی موږ ته بیان کړي چې پیغمبر څنګه حج کړی دی نو بیا د هغې نه به ته هغه شان حج کولی شي. تر ټولو اولنۍ مسله د حج فضایل او فضیلت د هر عمل نه مخکې او د عمل د طریقې د ذکر کولو نه مخکې فضیلت بیانول پکار دي. وجه دا چې د فضیلت سره د انسان په زړه کې څه پیدا شي؟ شوق پیدا شي. خو د فضیلت نه بعد به بیا طریقه ښه صرف په فضایلو باندې به اکتفا نه کوي. بعض وایي صرف په څه بیانې؟ فضایل به بیانې، مسایل به نه بیانې. نو په فضایلو خو دې غریب له زړه راډک کړو اوس ورته مسایل هم بیان کړه. تاسو اوس فضایل واورئ ان شاء الله کوم چې ما را جمع کړي د الله په توفیق سره ستاسو به شوق پیدا شي حج ته. او دومره شوق د انسان پیدا شي چې اوس زه ووتی حج نه ښه. نو دا سړی خو دې دومره راګرم کړو دې عبادت ته اوس ورته د دې عبادت هغه طریقه هم خو غواړي که نه. نو مسایل او فضایل د دواړه په دین کې دننه شتي. نو صرف دا چې سړی زه صرف مسایل بیانوم هغه بل وایي زه صرف فضایل بیانوم زما مسایلو کې کار نشته هغوی زما فضائل سره دغه نشته. نه دین فضائل هم دي او سری مسائل هم دي. مسائل هم بیانو د الله په توفیق سره او فضائل هم بیانو ان شاء الله. اولنۍ فضیلت ده حج او غیر ټول نه غټ فضیلت ده چې دا رکن دی د اسلام. یو حدیث کې دا راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه وکړه او په خطبه کې دا وایي چې ایها الناس قد فرض علیکم الحج فحجوا. اے خلکو و تاسو باندې حج فرض کړی شوی دی نو حج کوئ. خو دا سوال چې هر کال لازم دی رسول صلی الله علیه وسلم غلی و. دویم پیر بیا ووی کل عام یا رسول الله. رسول صلی الله علیه وسلم بیا غلی و. په دریم پیر بیا ووی کل عام یا رسول الله. هر کال رسول صلی الله علیه وسلم لو قلت نعم لوجبت ولما استطعت. که زه درته اوس نعم ووایم چې او هر کال لازم به شي دونه او کولی بیا نه شي خو بس غلی کینی چې ما نه ته کومه خبره وکړه په دې باندې عمل کوي. ذروني ما ترکتم فانما هلك من كان قبلكم بكثره سؤالهم واختلافهم على انبيائهم. ستاسو نه مخکې خلک چې تباه شوي دي هغه هم ډېرې تبوسونه د لازم تباه شوي. پیغمبر به ورته خبره وکړه دوی به پکې بیا نورې خبرې راویستې. رسول صلی الله علیه وسلم وایي واذا امرتكم بشيء فاتوا منه ما استطعتم. زه چې ته یو خبره وکړم نو دومره عمل پرې کوي څومره چې ستاسو وسي. یو حدیث کې در ازي او دغه حدیث مده پوره کوم مخکې جمله مفیده ده. رسول صلی الله علیه وسلم الحج مره ووري حج واجب دی څو پیرې؟ یو پیر. ان شاء الله دې مسلې تفصیل پر روان درسونو کې به راځي سبانی درس کې باذن الله. حج واجب دی یو پیر. فمن زاد فهو تطوع. او چا چې د دینه به زیات کول هغه به نفلي حسابي. تشهد عبد الله بن عمر رضي الله عنه حديث ابو صحيح بخاري صحيح مسلم كده طول مسلمان غالبا ياد دي. رسول صلى الله عليه وسلم وي بني الاسلام على خمس. اسلام ولا له په پنځه خبرو باندې. او دي ذکر رسول صلى الله عليه وسلم د اسلام تشبيه ور کړل د سره ها د خيمه سره. يو خيمه ده
او غيت بينزستني لاندي ولاري شهادتي ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله اولني بنيادي مساله غدستن اكمل ولا اغا توحيد دا قوي كول جي يك يواز الله دي بعد حق دار دي او دغ شد رسول صلى الله عليه وسلم تابداري او دغ بنبوت بندي ايمان دوين واقام الصلاه ده منزبا بندي كول ده منزبا بندي ده توحيد نبر اهم مساله دريم وايتاء الزكاه سلورم وصوم رمضان رمضان ده ما يشتروا جيني وحج البيت او حج كول ده الله ده كور نو ده الاسلام باركانو كي يوروكو ده تشاتي حجكو نو يوروكو ني اداكو ده فزيلتي كافي ده كنه ده فدي باندي كمي اكتفاو كوم كورا ده كسرب زبا ده ني درس كتاو صدقه ويا تي حج ده اسلام ركن ده تشاتي ده وكو ركن ده اسلام اداكو سوما غد فزيلت دوين فزيلت غور عمل باعمالو كي اغا حج ده حديث كده رزي صحيح بخاري صحيح مسلم كده امام ترمذي مروى امام نسائي مروى امام احمد بن حنبل رحمهم الله لا يطول بخير طول ده روايه رواه ابو هريره رضي الله عنه سئل النبي صلى الله عليه وسلم اي العمل افضل ده الرسول صلى الله عليه وسلم يا رسول الله باعمالك غور عمل كم يهودي الرسول صلى الله عليه وسلم ايمان بالله ورسوله فاللبني او ده اللب بيغمر بندي ايمان الله باندې د الله پیغمبر باندې ایمان دې ایمان مسله ټول نه غواره بیا د دې کې سوي ثم ماذا يا رسول الله دې بشي رسول سموتي الجهاد في سبيل الله جهاد د الله په لار کې دريما ثم ماذا بیا کوم يو حج مبرور حج مبرور او حج مبرور هغه حج ته وي چې هغه د ګناهونو نه پاکي او هغه کې اخلاصي او په طریقه نه چای الرسول صلى الله عليه وسلم درين فزيلتي بلوار حج دي جهاد پا زيبان دي دي داغة چا دا پارا چه دي جهاد طاقت نداري او دا حجم يو قسم جهاد دي جهاد كي بدل لگي جهاد كي مال لگي پا حج كي بدل لگي او پا حج كي هم مال لگي و جهاد کی بستڑے کی گی خڑ پڑ بگر جی و حج کی بمستڑے کی گی خڑ پڑ بگر جی و جهاد کی بتا دنیا شاعت پر خو دی نو پا حج کی بدیم دنیا ور سے شاعت پر خو دی والتا بناش و دی غرونو کی او پا دی انور کی واللہ العظیم داشی داشی خلق بوینی ناسی جاگر کرور پتیان لک پتیان خو پا دغزی کی دا نچلی گی جدا کرور پتی و دا لک پتی طول یو شان ناسی نو دنیا بشاعت پریدی و با حج رزی دم یو قسم جهاد دے پیسی بگیلی دا جهاد دے بدن بگی زخمی شی بگی انسان بیمار شی ستڑے کی گی خوبا لازم دا خبر ہے دا ساتھی چی سمر سولیتونو سر حجو کی گنا خو ستڑے کی گی خوبا لازم چی سمر سولیتونو سر حجو کی لازم بگی ستڑے کی گی ترشی کال زحج کی اومد نو دیر زیاد سهولتو ولله الحمد نو ما سر یو عربی روانو من کو جمرات دا شیطانان چود زمین دا خلق کوئی دام ویشتو ما توی چی دا پول آقا پول بانی پیاده زی کنه بیا چی آقا اولی بیا برا تاویه گی لرن زکی چی اللہ دی ملک حفاظتو کی اللہ دی مشاران لمزید توفیق ورکی دا اسلام و دا مسلمان و دا خزمت کولو اگر یہ طریقہ جوڑا کرے چھے بدینا رو حپس نہیں شراتو اوگر برا تھاوی خو بدیزی گاڑے مانے نہیں چھری بدیزی کی سکوٹر رو سیکل دینے چھری بات ہوئی چھتا نو میں اوز دیدی رسل سو کی تم اوز لمند دیسی حج واری چھے پا گاڑی کیلی دقا جمعراتو رویسی تک شیشک کولاو کیو وی ولی بیارا جی او اعتراضی پا چا باندی کو اعتراضی پا حج پا کمپنی والا باندی دا غوی دا طاقت نا بہر دی اوا دوی مطلع غلی حج لی دا حج کو یو قسم دی دی جیہاد اس لئے منڈا سلیل تا پروت ہم نہیں چلی سی پروت یو دو کسام با دل اخ پیچا پی گئے ہو تم اپ آرام بیا واپس زی کورت ہر قسم سہولت چلی سلی خوب حج کے بس لنے کی خواہ دیکھ بنا تم سہولت ملے وشلو با تواف کے بسکے تواف باغ رش کے بسکے
صفا مروه کې بس کې او د صفا مروه غو بدل بل سوق کې کاغه من بغړډي کې خو لازم بستړې کېږي دومره دې چې غستړې والے بیا یعنی نسبتا د نورو نکې دي شي کمی چې تاسو سره سولیا ډیر دي شي کې دي شي خو دې سي حج نشي کې دي چې بای کې انسان نستړې کې مده فضیلت بیانو دریم فضیلت او کې دي شي درس باخره کې ګورې زه ته پوسو کوم چې ماته بږي او دعا ذکر کوي دریم فضیلت مده بیانو چې حج د خلکو لپاره جهاد دي چې څوک طاقت نه لري د سي شي د جهاد او باغي باندې دلیل ده د عائشه رضی الله عنها روایت او صحیح بخاری کې شته او نور کتابونو کې مشته وی چې هغه ورځ رسول ته یا رسول الله نرى الجهاد یا رسول الله جهاد خو افضل الاعمال له غره عمل له افلا نجاهد متمغلم اجازه درکه موږ هم جهاد کو رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو د صحابه کرامو د بیبیانو دیندار خلکو د بیبیانو د جذبه یا رسول الله موږ له جهاد راکه موږ جهاد لسو رسول صلی الله علیه وسلم نه نه جهاد لته سنی شي د زنانه نه زی جهاد هک زیم چې د زنانه جهاد لنه هغه بچ ته د مریضانو خدمت لزی د مجاهدینو خدمت لدغه جواز جوړې دی شي خو دیسی جهاد چې تور روالی او ټوپک روالی میدان ته کوشي دا بخزو باندې نشته رسول صلی الله علیه وسلم دیسی نشي کوله خدا خبره دې ساتي چې لکنا افضل الجهاد استاذ له پاره غوره جهاد شتي خو يا رسول الله کوم جهاد ده حج مبرور حج مبرور هو غوره جهاد ده استاذ له پاره او روایت کې دې سره عائشه رضی الله عنها رسول الله ته الا نغزو ونجاهد معكم يا رسول الله موږ تاسو سره زو غزاګانو کې مشرکې کو جهادونه وکړو رسول الله ته لکنا احسن الجهاد واجمله استاذ له پاره غوره جهاد ده او خسته جهاد الحج حج مبرور يوريات كده سنجي يا رسول الله أنا نخرج فنجاهد معك يا رسول الله ممكن تأسر الله شو بسفر بس روز الجهاد بوك فإني لا أرى عملا في القرآن أفضل من الجهاد يا رسول الله بقرآن كيف غرى عمل شيء خوان شوية ده الجهاد ده مغلب إجازة ترك رسول صلى الله عليه وسلم لا تأسوني شيء تلي ولكن أحسن الجهاد وأجمله حج البيت استاذ لپاره غره جهاد دی الله د کور حج کول دا فضیلت دی د عبادت دی حج چې دا داخل کول لپاره جهاد دی چې څوک د جهاد طاقت نه لري